زما عزتمند مسلمانانو ورونو اکثر داسې وشي چې زمونږ یو ضرورت یو حاجت وي او مونږ غواړو چې زمونږ دا کار دی وشي، خو چې کم کس باندې زمونږ کار کول وي زمونږ دا اندیشه وي هسې نه زه لاړ شم او هغه کس زما هغه کار ونه کړي، زما خبره ونه مني او ماته انکار وکړي. د هغې دپاره په قرآن کې یو بهترینه وظیفه ده چې چېرته ستاسو یو کار وي چې تاسو وایئ چې زه پلانکي کس له ځم چې زما دا خبره ومني او زما دا کار وکړي، ما باندې مهربانه شي. د هغې دپاره کومه وظیفه ده؟ نن تاسو ته په دې ویډیو کې زه هغه وظیفه هغه آیت ښیم. د تلو نه مخکې سړی یو 2 رکعاته صلات حاجت لمونځ وکړي، د هغې نه پس دعا وغواړي او د هغې نه پس دا آیت کریمه وځله ووایي او چې کله ځي هغه سره ملاقات له نو هم په لاره دی د دې آیت تلاوت کوي. انشاءالله چې دې څنګ ورسي هغه سره مخامخ شي، الله جل جلاله به هغه کس په ده باندې مهربانه کړي او د ده چې کوم کار او حاجت دی هغه به هغه پوره کړي. هغه آیت د سوره یوسف آیت دی، الله قرآن کې هغه ذکر کړی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء الا حاجة في نفس يعقوب قضاها. دې ځای پورې دا آیت تلاوت کولی 2 رکعاته صلات حاجت، د هغې نه پس بیا وځله دا آیت ویل او کله چې هغه کس سره ملاقات کوي نو د هغې نه مخکې په لاره باندې دې آیت ورد کول. انشاءالله هغه کس به په تا مهربانه شي او ستا هغه حاجت به الله